سره یو خپل یو بوکس راځي ټیک شوجی چې دا څنګه میټیریل دی کې استعمال شوی دا کمزي داګا دی کې استعمال شوی دا څه شی دی ټیک د جی دی سره خپل بٹنی راځي لیبل لازی خپل کلر بتاوس ته جی په دې کې هر یو ملاویږي په هر یو کمپنی کې و بهترین نه بهترین برانډونه بهترین نه بهترین کلر زمون په شاپ کې اویلیبل وی تاسو کته شی دا ډیزاین کې راغلی دی ډیر بهترین کاټن دی او دم فور سیزن دی دم فور سیزن دی جی او ٹراپیکل دی ٹراپیکل بالکل دا تاسو په اوړو جمع استعمال ولې شی لکه هر موسم کې چولې شی دا کپڑے ډیر بهترین کلر پکې راغلی دی کلر ته تاسو ګورئ د دې اغه صفوالی او ګورئ د دې خیسوالی او ګورئ د دې صفائی او ګورئ چې هر یو کپڑا کې به دومره صفائی بالکل اویلیبل نه وي بهترین نه بهترین کلر پکې دی چې کوي د یو بل نه د دې کلر ماشاءالله ډیر خسته دی تاسو ته مونږ خیو دا ګورئ دا نایاب کاٹن دی دا مونږ سره دی دا چې کې چې دی کې تاسو خو خیو چې دی کې کم کلر مونږ سره اویلیبل دی سپیشلټی سره نایاب ها جی بالکل الحمدللہ نایاب زمونږ د ډرای فروټ شاپ دی چې په ټوله دنیا کې نایاب شاپ دی اغه وجہ دادا چې کم فروټ مونږ سره دی دا وی سره ویم په ټوله دنیا کې په یو شاپ کې دا نه فروټ نشته ماته دوه یو کې واډونو ملاو شي وی دی او کم چې دا نایاب فیبریکس دی دی نایاب فیبریکس کې بم ډیر نایاب نایاب کپڑی وی کپڑی به تاسو ډیر کتلی وی خو ان شاء الله په 100 کې بچ کم دی 10 15 20 پور موږ تاسو د پاره سپیشل کپڑے خو خې کړی وی چې هغه ډیر خي وی دا غي ډیماند ډیر وی هغه کلر نه خرابيږي او دا غي ریټ هم ډیر خوي نو دا سی دا نایاب کاټن هم چې کم دی دا یو خپل معیار لري بالکل دا یو داسې سیس دی چې چا استعمال کړی دی نو ان شاء الله غي ته پته ده چې دا سمره بهترین سیس دی